ریوند او ډیورن دواړه د انګریزان نومونه دل زه هم د لاهور د ریوند اجتماعات تبلیغانو سره تللم چې قتل مې د امیغه سیمې دوه پنجابیان په مشکل باندې راغلی او بلته وایي چې ټکی ګلې بل ورته ته پټانان د میله لګ دی وایي دلته د پښتنو میله لګي ځکه چې ټول اجتماع پښتانه پښتانه اوس ګرخیل دي بل کار نه لري بل هنر نه لري او ظالمانو خپل اقتصاد ته کار وکوي بله ورځ بلکه افریقایانو غوندې ټول لوږې مړې خپل اولاد ته د حلال رزق ګټل هم تبلیغ ده هم جهاد ده ازمونږ یو ملګري قصه کوله وایم سهم تبلیغی وو هر وخت به چیلي ته خوسي کورت کې به یې هېڅ هم نه پرېښودل ویلې به چې خدای مهربانه ده بله ورځ پیغله لور ترې وتښتېده وایي ویلې چې هغه هم تبلیغ ته لاړ شي او بس مونږ کور کې سپیرو دیوالو سپیرو دسترخوان ته ناست یو اچا ډېر ښه ویلې وایي سوټوباس ورځ کې شپږ ځله تازه تبلیغ ته ځه راځه چې جوړ در نه سنډا شي ما خو په دې فرانسه کې ولکه یو تبلیغی هم لیدلی مسلمانانو ته اسلام ورښیي بیا د ریوند اجتماع په پنجاب کې د باړي پیر پنجاب ته بوت چې مریدان هلته ځي وراځي کارخانه جات پنجاب کې چې ټول عمر پښتون د پنجاب اقتصادي غلام یو پښتون ته وایي چې دا دنیا د مؤمن لپاره هغه د بندیخانه ده او بس کرا پښې وغځو دمبک وهه په دې نظریاتو به مونږ ښه خپل اقتصاد را جوړ کړو په دې ویډیو کې چې کوم دی تاسو ته په خپل معلومه شي چې زمونږ خپل مسلمانان چې کوم دی په خپل را پاسي او زمونږ خپل خوږ دین چې کوم دی نو دا غي به حرمتي کوي نو مونږ به دا غیر مسلمانانو سره ګیلو کو یا به مونږ چاته مخ واړو چې مونږ خپل مسلمانان را پاسو او په خپل د خپل اسلام بدو نو په دې بازار روانه ویډیو سازمو په نیکسټ ټایم کې دا ویډیو زیات نه زیات شیر کړئ ملګرو سره.